ول پول پټکی مبارک مشای ول پول پټکی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای ول پول پټکی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای اول پول پټکی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای یا پکم بچی باندې چې مور پلارو دا په قرآن الله بتاج ورتا پسر کړي د محشر په میدان د یو غمی رڼا به زیاتوي د انور د اسمان و د یو غمی رڼا به زیاتوي د انور د اسمان نو هلته خوشالي مبارک مشای هلته خوشالي مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای اول پول پټکی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای یا د بابا جی محله کې لویه خوشالي داننا د وړو لویو د یو بل سره سیالي داننا او په هر طرف جوړه فضا د پسرلی داننا نو ګلونه د سپرلی مبارک مشای ګلونه د سپرلی مبارک مشای اول پول پټکی مبارک مشای ول پول پټکی مبارک مشای زار ول پول پټکی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای دا دستر بندی مبارک مشای یا د محتمم بابا جی واړه پر زندان ګلونا یا د محتمم بابا جی واړه پر زندان ګلونا شیخ الحدیث محمد قاسم صاحب قدردان ګلونا او حافظ سعیدا حافظ نعیم دنور پشان ګلونا وداد قائد جمعیت فضل الرحمن ګلونا یا داد قائد جمعیت فضل الرحمن ګلونا نو ګلان جمعیتی مبارک مشادا ټول جمعیتی مبارک مشا دا دستر بندی مبارک مشا او دا دستر بندی مبارک مشا ول پول پټکی مبارک مشا ول پول پټکی مبارک مشا دا دستر بندی مبارک مشا دا دستر بندی مبارک مشا حضرت شیخ سے تشریف راوړو دا شعر ته بیا ډالې کومه او د محتمم بابا جی والا فرزندان ګلونا په هر شعر आवाज راکې شیخ الحدیث محمد قاسم صاحب قدردان ګلونا حافظ سعیدا حافظ نعیم دنور پشان ګلونا دا د قائدی جمعیت فضل الرحمن ګلونا نو ګلان جمعیتی مبارک مشا ګلان جمعیتی مبارک مشا او دا دستر بندی مبارک مشا دا دستر بندی مبارک مشا یا نن بابا جی مسجد تا خکول عالمان راغلیا ودیدن لراشی د نبی پاک وارثان راغلیا او د شاه منصور د بابا جی نور چشمان راغلیا د شاه منصور د بابا جی نور چشمان راغلیا نو شیخ نور الهادی مبارک مشا شیخ نور الهادی مبارک مشا او دا دستر بندی مبارک مشا و دا دستر بندی مبارک مشا
ول په ول پټکی مبارک موشای دا دستار بندی مبارک موشای دا دستار بندی